الله بتقوس كل شيء مسجانا فكرت انا عليه دمو تريلو چراغ خلق نرالم كما خلقو چ رمضان د میشت خاطر اونکو زما د سپینو ډکو خاطر اونکو د منبر رسول خاطر اونکو د بخاری او د مسلم او د ترمذی خاطر اونکو اے الله تاکہ پګولو قلبیل سورے سورے راولې کلمہ اے مسلمانانو ساقی کوثر و پجام نے کوثر داوی کوثر د داوی کوثر بغاړ اسکلی تاسو دې کړی شیخ حسن جان د کم دین رااله حضرت شیخ سے پورتویلی تابانی چې کوم خلکو ګولې کانی ورول هغه د مکی مشرکانو ابو جهل ابو لهب او عتبه او شیبه هغه کلمه نه لا فما باندې ګولې ورول خدا کلمې والا د اذان اوریدونکو اذان دوی کې را باندې ګولې ورول نو کوم په دې وجنه چې ته د امن خبره نه کې راځه کی ونو چې ما د امن خبره کړې کوم نه دا کړې کو ته دا چې پښتو خبره نه کې راځه کی ونو چې پښتو خبره نه کړې کوم نه دا کړې کو ته چې دې ملک وفادار نه ما د شیخ حسن جان باندې سره ورکو ما د شیخ سره الحق باندې سره ورکو ما د حمید الحق باندې سره ورکو ما د مفتی شاه باندې سره ورکو ما د یاس شهید باندې سره ورکو ما د سلطان محمد باندې سره ورکو ما د حبیب الله مختار باندې خلک ورکل دا وی وحی دا من په وجود کې راوړل کړل دا وی وحی او دا وی دماغ په حال لختو کې پراته نه مې د دې ملک سره د بغاوت اعلان کړی دی نه مې د دې ملک د ورانولو کوشش کړی دی میرا کومیا چې د ملک په فاجعه رسته ده د تانم تاسو کوما کو څوک په پښتو وځي دا غنم تاسو کوما کو څوک په دین او په مذهب وځي دا غنم تاسو کوما او کو څوک د ملک په وفاداری باندې وځي دا غنم تاسو کوم کو ته چې د ملک وفادار نه نه تاسو د ملک وفاداری وځه کوما کو چې دین او په مذهب نه روان دینم څه کول والے ما طالب ما دین زکون کما منبر محراب سمع ورسا دې پر لکېما او کو ته چې بیچور باندې واشرب اے صالحہ اے جامعہ اے متکبرہ اے مخروبہ اے کافرہ اور چتلی میں چھوڑنا وچنے نسلی چھوڑنا تلا کی تلی وچنے نیاز ساتا ستاقا گوئے ختم شزما سرین ختمے گے اور زرشب قدر بنی غیورو طالب النام میں تپرس کرنا اے نبی اخبر اکادر میں پٹکو حفاظت دپارا تیاری کنے تیاری آواز نوارم ادھے گئی اخبر شیوخ تمہیں نن شیخ سنر حق لائے ما صرف آواز کرے گئے نن شیخ بیس لائے ما صرف آواز کرے گئے یاد ساقی تمہیں تاثر اخبر اکادر و مشایخ و شاقہ ندری دو سعاد لسقاو سواد شب قدر نمبر آرغان دے یاد ساقی نن مردیس ندا پیغام ورکو چی احتمال تحفظ راکی او کو تحفظ نور کئی بیدیت دی دری حکمرانی حقدار نہیں دا کرسی ننا کشا اے ماں کے کرسی پیدا اے ماں کے حکمرانی پیدا زرطا کلخن کپنی ملک امن سکراسی وشاری سکراسی زکوان چرا ملکی تکو زکوان چرا ہندوستان تکو آگے زمان پہ مسلمان بالی گزار کتے زمین عزت منگو کنا تبھی دیتا نہ پیدے نو تاسو نہ تپوس کوما وے تبھی اخبر اکا دو بدین سبا وفاداری کو نہ مجھے چوک کے نہ غزن کو نہ قصب کو جہاد ساتا زمان اکابر کما تو ویلے جے چوک بن کا چوک بن دو راتوی جے اسلام آباد بزو اسلام آباد بزو بخار بزو من پڑھے اچھت آزان دے پتے وہ تغداد کو کتاوی اپنی آنان دے پتے مانستان میں سب مجھر وقت دیا کو غار چلنن سرکر اپنی پتے غار رکھو ماشا چلنن ویت تاکہ میرے سر وفاداری کو آج کم جوڑے دے رچو شہیدان چھوٹے رجے پھول چھوٹے ویت نخبر قادر دلیل سر بابا دکھوانے کو سادہ وزمانے کو نخبر قادر سمندری کو مفتی سے بلکات پور کو پور ادھے گئے پوچھت آواز ورکے اے قائدہ تحت حکم کرا من بسر پر کفن سربانی پر کفن پرلو میدان پرلو سو میرا کار پر واساتو میرا موز پر واساتو میرا خودی پر واساتو میرا بطور پر واساتو زمین اسلام کے دین اسلام کے کوئی نمورم شا بیوسا پلارم شا بیوسا مورم شا بیوسا خورم شا دامیل اسلام تاریخ دے چکل دے اسلام نصر بلندائی لپارا آواز لگی دلے بے مسلمان کفن پسر توڑلے میدان پر ہوتے حضور انشاءاللہ